بسم الله الرحمن الرحيم نن تاسو یو پیپر په دا کورس کې د نیټورکینګ ولا دا اخ کې مختلف کیسه نیټورکینګ تھیوریټیکل کانسپټ دی خو مونږ کوشش کوو چې تھیوریټیکل کانسپټ په پریکټیکل کې تھیوریټیکلی خلا باندې ور سره خبرې وکړو ودلته پریکټیکل مونږ سره ګوره نورمالي په کمپیوټر کې چې کلم تاسو کمپیوټر په تھیوریټیکل کمپیوټر لګه فاندامنټل یې تاسو فرست ایئر کورس ته په دغه کې پڑھو کړی دوا قسمه کمپیوټر هم پڑھو کړی یو ته مونږ کلاینټ او کمپیوټر یې بل ته مونږ سرور کمپیوټر یې یو اوس د سرور ته چې سرور کمپیوټر یې دا به څه سرویسز ور کوي کلاینټ په سرور څه سرویسز استعمالوي او دا نه علاوه دا خو دوه خبرې شو چې په نن ویډیو کې به مونږ کلاینټ کمپیوټر او سرور کمپیوټر وکسو چې دا سرور کومې سرویسز ور کوي مختلف قسم سرویس دي وا سرویس کلاینټ رښتیا استعمالوي که ناسې مونږ یایو دویمه خبره ده چې مونږ کلم چې نیټورک جوړ کو دلته تر ځای نیټورک اول ډیزاین کم جوړو مغ نه بعد ته پخ کې ایکسپلین کم فور ایگزامپل په نیټورک کې کلم چې موږ سره دوه نه زیات کمپیوټر کنیکټ کیږي نو موږ په سویچ کنیکټ کوو دلته مو چې وکړو نو یو سویچ واخستو دا اوس یو 24/29 سیریز دا سیسکو سویچ ته څه مطلب دا چې د دغه سویچ د سیسکو په ډاکومنټیشن کې افیشل نیم چې 29/50 دا 29/50 کې موږ سره 24 پورت دي څه مطلب چې په دغه سویچ باندې ته 24 کمپیوټر سره په خپل منځ کې کنیکټ کولی شي اوس که تو ته 24 ریکوایرډ وي 24 کې موږ خو صرف لیب انوارمنټ سیټ کوو ګورو یې چې په 5 سیسټم او څرنګه سیټنګ کېږي په ټولو یې موږ هسې کړای شي نو دلته به زه څه وکړم اوس چې کله یو نیټورک نو په نیټورک کې موږ سره کوم اوس دوه قسمه شی ګورو فار ایگزامپل لیب والا کمپیوټر ورسره یو کس ته چې سره لیپټاپ ته ورسره په دغه سیستم کې موږ سره څه شی دی موږ سره سرور هم دی مو دغه کې څلور قسمه سي دغه واخستل ډیوایس نیټورکینګ واخستل د دوه قسمه مو څه او درې قسمه مو څه واخستو مو ان ډیوایس واخستل فار ایگزامپل دا شولو ورسره مو یو کنیکټیویټي ډیوایس واخستو چې موږ سره کوم سویچ دی اوس دا نیټورک کومه پرې نه دی چې کومه پرې موږ دغه کنیکټیویټي نه یې کړي په خپل منځ کې سره کنیکټ کړي نه یې کنیکټیویټي د پوره بزت شو کوم دا به سره زه کنیکټ کوم فار ایگزامپل چې دا ټول سره کنیکټ کوي نو دا موږ په سویچ باندې کنیکټ کوو دلته کوېشن دا پیدا ویږي چې موږ سره ډایرکټ سره نه کنیکټ کوو ټول دا وجه دا چې په هر سیستم کې موږ سره دوا یو سنگل پورټ وي ګوره دلته که تاسو په لیپټاپ کې وکسو په دغه لیپټاپ کې دلته ګورو دا یو پورټ دی پکې دا RJ45 پورټس دی نو دغه کې داسې بل پورټ پرې ته میلاو نه شي مطلب دا چې په تور کلم دا د انټرنیټ سره کنیکټ کوي نو په یو ټیم کې د یو کمپیوټر یا د یو پرې کنیکټ کېدای شي ملټیپل ټایم ته په تور نه شي کنیکټ کولی داسې فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو دا یو سیستم دی دا ما کنیکټ کړلو او چې د څومره کمپیوټرې مو کنیکټ کړلې دا به مو سره په دغو په منځ کې چې کلم زه څه کوم ډیټا سینډ کوم مثال دغه نه ډیټا دغه لګم یا دغه نه دغه چې په دغه کې کلم زه ډیټا لګم اې دغه پر موږ سره دوه شیونو ضرورت دی یو پکې موږ سره چې شی ضرورت دی چې دغه نیټورک دغه سیستم کې به دا پورټ وي او دغه پورټ ته یو خپل نمبر ملويږي او ان نمبر موږ سره په هیگزاډیسیمل فارم کې وغه نمبر ته موږ میک ایڈرس یو زه چې دلته م په دغه کرسر راوړو ګر دلته کتای شو یو میک ایڈرس ورته ملو شو ایت مین چې یو کومه د نیټورک د کنیکټیویټي د پر کوم ضروری خبره ده چې دا پورټ په پکې پورټ خو پکې شته او پورټ ته نمبر مې سین شوی دغه لا بزرا شم په دا مو وکسم اوس دغه کې مو سره یو پورټ ته یو پورټ ته شي نمبر اوس دا نمبر د دوړو ولا به مو سره ډیفرنت دی ګوره دا اے ڈی به 68 ته اب مخ کې پرې یو ځکه چې ټول به ډیفرنت دی دا چې 38/50 ته په لاست کې دا اوس مو سره یو بل سیستم دی دا اوس شي 81/19 ته دا یو بل سیستم دی دا اوس شي دا مو سره 9/62 اوس موږ څه وی چې دا سنگل پورټ ډیوایس دی سویچ شي ملټی پورټ ته چې زه سویچ لرو شم نو په سویچ کې ګوره 24 پورټ دی هر یو پورټ خپل نمبر دی ګوره دا 1 دی دا 2 دی 3 دی 4 دی لاست کې پسې درومه نو دا نمبر موږ سره مدار ریپیټ شوی اوس په دغه کې څو پورټ په استعمال کې دا موږ ته د لینک نه پته لګي یو دوا درې څلور او که وکسې مو څلور ډیوایس څنګه کنیکټ کړي بقایا چې شي دا ډاون دی ایت مین چې د سره شي نه کنیکټ اوس کلم چې ته ایدو په منځ کې کنیکټیویټي او کنیکټ پورټس اپ شو او میک اډرس هم شته دا چې کلم په خپل منځ کې سره ډیټا شیر کوي نو دا د سره سره یو بل نمبر وي چې ته موږ سیخ ته موږ آی پی اډرس دلته تاسو کتای شو د آی پی اډرس دا کوو چې دلته دغه کې ویلیو نشته دغه کې بم نه دغه کې
اوس د لمون آی پی ایڈریس په دوو طریقو ورکال شو په سټیټک طریقه یې ورکال سټیټک چې شه دلته په دغه مکلیک وکړو ډیسکټاپ نه راولم دلته مو سره آی پی دی ګوره دا ډی ایچ سی پی او دلته سټیټک دلته به زه نمبر ولا ورکم دا مو سره چې شه آی پی کنفیګریشن دا مو سره آی پی ایڈریس دی دا ځکه تاسو کتای شو آی پی ایڈریس زه دغه سټیټک نه ورکم دغه زه ډاینامیک ورکم سم الله دغله کمیس ګوره نورمالی سټیټیک موږ سره نه ورکو کله چې تو سره په یو لیب کې کمپیوټر یې لګی وي نو لګو کې خو څه مسله نشته ته به لاړ شې دوه دي درې دي څلور دي پنځه دي شل دي دېرش دي اوس که پنځه سوه کمپیوټر یې او په لاس چته بلډینګ کې دي نو دا به ګران شي کله چې ته په لاس چته بلډینګ کې یو سیسټم لڅې دغه نه بهتره دا نه چې زه دلته کمپیوټر ته ناست یم او دغه نه ټولو کمپیوټر له ورکم په خپله اټومیټیک نو دغه مونږ اټومیټیک آی پی ایډریس ورکو دغه مونږ سی ډاینامیک آی پی ایډریسینګ یو اوس ډاینامیک آی پی ایډریسینګ دا یو سرویس دی چې ته کلم یو سیستم لا اټومیټیک آی پی ورکې دغه پر پتو سره یو سرور ضرورت دی نو دا مو چې کنه کړه ګور دلته لیکلین دی ورته سرور او پی ټی مله دا یو ټایپ دی سرور والا اوس دا مونږ سره یو سرور دی اوس په دغه سرور کې ته چې کړه شي ته مختلف قسم سرویسز انیبل کولای شي او په دغه کې به زه تاسو ته ټایم ټو ټایم چې تیریږو مختلف قسم سرویسز انیبل کم لکه کوم سرویس مثال په تور کته وګورئ چې ته یو ایمیل د دغه سیستم نه دغه ته وکې پر عام هغه کې خو مونږ ګورو کنه څنګه کې پته راته نه لګیږي کله زه په دغه لیب کې په داسې یو لیب انوایرمنټ ته د دغه سیستم نه دغه ایمیل وکنده ز کړای شم خو کله چې مو سرور کې کنفیګریشن کړی اوس اولنۍ سیټینګ چې کوم زه غواړم چې دا سیستم اټومیټیک چې کوم کمپیوټر کنیکټ کیږي چې هغه په خپل آی پی ایډریس ورکوي دا به څنګه کیږي دغه به زه خپل باندې سیټینګ وکم او نه بعد به مو سره په ټولو کې هم دا شی وشي دلته راولم ډیسکټاپ ګوره همیشه لپاره چې کلم ته په سرور کې د آی پی ایډریس ورکې دا به تاسو سره سټیټیک وي دا به تاسو سره ډاینامیک دا به کلم د ډی ایچ سی پی نه نه وي دا به تاسو سره د ډی ایچ سی پی مطلب ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول اوس دغه تر مونږ چې کو آی پی کنفیګریشن وکنه مطلب دا چې کلم مونږ د اصل کې دغه هوست کلاینټ یي نو چې کلم د هوست له تچ شي کې کنفیګریشن کې او دا سرور په ترو کې نو دغه ځکه به دا د سټیټیک نه ډی ایچ سی پی کې نو دغه اټومیټیک نمبر ملو شي خو مخ کې به د دغه ځکه سیټینګ کې دغه لزیو نمبر ورکم فار ایگزامپل مو ولا ورکړو 192.168.10.1 دا پسې مو سره سب نیٹ ماسک شولو دغه لزر ډیفالټ گیټ وی چې ورکم 192.168.10.254 او دغه مو ڈی این ایس چې شی ورکړلو 192.168.10.1 اوس دا چې دا درې څلور قسمه نمبر مو ورکړی دا چې دا مو سره چې وخی دغه دا مطلب دی چې دا مو سره د کلاسي یو ایڈریس یوز کړلو دلته به اوس د پریکټیکل نه بعد بیرته د کلاسونه وخم چې مونږ سره د کوم کلاس کې کوم نه کومه پرې نمبر مونږ ورکالی شو و دغه ته موصله کلاسي ویلو دویمه خبره ده چې هر یو کلاس مونږ سره دلته دا نمبر چې کوم درومي ته مونږ سره څه شی دا مونږ سره ریپرزینټ کوي چې میکزیمم نمبر آف کمپیوټر مونږ سره څومره کنیکټ کېدای شي دا آلریډي دا چې کوم پیله درې فیګر دی دی مونږ سره لاست نمبر مونږ سره څه دی دا 255 دی دا 255 ته رسیدلی چې رسیدلی مطلب په دغه کې زه چینج نشم کړای دا نمبر مو سره چینج کیدای شي دا ونم کیدای شي ټوم کیدای شي تریم کیدای شي په ساده ژبه کې مونږ سي یو چې کلم مونږ غوړو په د سیستم کې په کلن چې کلاسي آی پی ایډریس ته استعمال کی په یو نتورک کې نو هغه کې 255 کمپیوټر ته کنیکټ کولای شي اوس مونږ سره اولنۍ کمپیوټر دا شولو دغه مونږ شی ور کړلو دغه مې ایک ور کړلو دغه په کور د چې دو یا ایک نه زیات راشي او 255 ناکام راشي دغه د ایک نه زیات او 255 ناکام راشي دا چې څومره کمپیوټر مونږ کنیکټ کوو اوس دا پکې چې شی دای مونږ سره کلم چې دغه کمپیوټر نه ډیټا دغه نتورک نه بهر وځي مله دلته یو بل نتورک ته نو موږ په ایڈوانس کې ورته فیټ کړلو چې د اغب ایڈرس یې تاسو سره چې شي 254 وي په کوم یو ایڈرس باندې بوزي ګوره دا ساده مثال واخلو یو کور دی په دغه کې 255 گیټونه دي په تو کنیکټیویټي مطلب یو گیټ د یوزر سره کنیکټ ته بل د بل سره مطلب رومز دی لیټس نو اخ کې رومز اوس یو گیټ په کې د سه چاره وته ولا گیټ ته اه کوم یو نمبر گیټ ته 254 نمبر گیټ ته ته ولا اني نمبر ورکړل شي مو چې سیټ کړلو مو 254 سیټ کړلو په دا لاست کې چې شي ډی این ایس چې شي ډی این ایس دغه ته یي چې کلم ز دغه سیستم لا مطلب ز تاسو په کله انټرنیټ کې براوزر کولو کو او په براوزر کې ولیکو چې www.youtube.com یا facebook.com
اصل کې آ فیسبوک یوټیوب نه وي داسې یو نمبر وي په هغه نمبر باندې پوه سه مونږ یو نامه سیو کړي انامه او دا نمبر خپله کې چې سره یو کوي هغه څه شی یو کوي ادا نه یو کوي او دا چا کور دی دا سرور کور دی نو دا مو آلریډي سرور دی که نه د دغې وجې نه مو د ډي این ایس له او همیشه پورې دا سرور به سیم آی پی وي دلته چې کومه ما ورکړه ما دلته هم ورکړه څله ځکه چې دغه نه زه څه شی جوړوم دغې نه زه ډي این ایس سرور هم جوړوم اوس یې ګورو ډي این ایس سرور دا اوس یې مو سره څه شی وشولو دغه یو سرور یو کنفیګریشن وشولو دویم به زه څه شی وکړم زه به راشم دلته فار اگزامپل کنفیګریشن له کنفیګریشن کې راغلم دلته مو سره دا اوس سرویسز وینې مونږ څه ووایو چې سرور سرویسز ورکوي دا مو د څه قسم سرویسز یې ورکړي دي په دغه کې یو سرویس د څه شی دی ډي ایچ سی پی والا دی ډي سی پی څه مطلب دی ډاینامیک هوست کنفیګریشن پروتوکول مطلب دا چې کله دوزه کې دا اوس وکړه بای ډیفال آف دی زی آن کوم چې آن شولو په نیټورک چې څومره کمپیوټرین دي دغه به په خپله باندې نمبر میلاویږي ما ته کنفیګریشن ضرورت نشته زه به پکې د ټایپنګ نه کوم اوس دغه کې زه څه شی کوم دا خو مې آن کړلو چې آن مو کړلو دغه به زه څه نامه ورکړم دغه ما څه شی ورکړلو فار اگزامپل دغه نامه ما ورکړه ډي ایچ سی پی سرور لاندې راغلم ډیفالټ ګیټ وی ته مو څه شی ورکړی وه 254 مو ورکړی وه که نه دلته مو وله عما نمبر ورکړم 192.168.254 دا مو ډیفالټ ګیټ وی وه او ډي این ایس مو څه شی ورکړی وه 192.168.10.1 دا مو سیم ساتلی وو دا دوه شیونه پکې دلته راغلل اوس ګوره دلته مو سره سټارټ نمبر یې څه شی دی زیرو او دا نمبر د زیرو نه واخله څومره پرې تلی شي مو سره ملټیپل نمبر راتلی شي دلته لیټس چې مو څومره کړل ما وله لیمټ کم کړلو مو سره د میکزیمم څومره کمپیوټرې کنیکټ شي مو سره د سل کمپیوټرې کنیکټ شي اوس سل کمپیوټرې چې ته کنیکټ کوې ډایرکټ اوس خو په دغه سویچ باندې سل نه کنیکټ کیږي دلته مو سره څومره 24 کنیکټ کیږي خو داسې سویچ شته چې په کې پورټ زیات وي 72 پورټ والا 48 پورټ والا چې تا سره سویچ غټ وي او دا کنفیګریشن تا وکړلو په دغه سیستم کې نو امره کمپیوټرو چې ورکاله شي کنیکټیویټي دا ورکاله شي دا به فعل حال څومره کمپیوټرې کنیکټ کوي دغه به 100 کمپیوټر له دا نمبر ورکاله شي نور به مرته آسان کم چې مونږ دلته وګسو مو 10 کړلو یا به 10 نم دا فار اگزامپل شي کړلو چې ما کړلو تین آل ریډي مونږ کنیکټ کړي ا چینا هټ کرځ بیا نور کنیکټ کوم ګوره چې کنیکټ کیږي کنه کنه کته سو خیال وکړو په بازي ټینګ کې نت وی دا وای فای سیستم کې تولا پاسورد وای کنیکټ کیږي نه نه کوي اصله دلته دا لیمټ ولا کم کړی دلته مو لیمټ شي کړو کم مکړو چې مکړلو دغه دا مو سره دا وای فای راوټر دی دا سره موبایلونه یا کمپیوټرې کنیکټ کیږي په یو ټینګ کې چې پهل شپې کوم راو نه انټرنیټ ورکی نور کنیکټ پی وی خو انټرنیټ پور سره نه وی نو سه او مورته څه وی چې دا انټرنیټ یا دا کنیکټیویټي پور د بوشه نو ضرورت دی ا دغه نمبر اور سره دا میک ایڈرس خو په خپل به کی وی دا ولا دا ماشین اوس ور کوي نو سه ګورو دا سیټینګ ما وګړو دا ما اون کړه دلته به دا چې حکم دا به 8 کم چې په 8 مکلی وګړو دلته وکس دا 8 شو نو کنه چې 8 شو دویم شی به چې په کینې بلکم زه به ډی این ایس په کینې بلکم دلته به دغه نامه ورکم فار اگزامپل مولا سره مور کړه www.almadina institute of information technology دا مو په کې چې جوړ یو ویب سټ ما جوړ کړلو په دغه سرور کې دوزه کې په براوزر کې زولې کم چې دا مولا سرچ کا ګوره چې دغه درومي کنه درومي ا دغه نمبر په ځدل ته چې کنده لا نمبر ورکم دغه سرور څه نمبر دی 192.168.10.1 دا دغه نمبر وکنه دغه سرور والا د بچ یو کوم دلته په اډ باندې مکلی کړو دلته مو سره اډ شو دوا قسمه کور مو دلته وکړلو درې قسمه دغه لمه اول سټیټیک آی پی ور کړه بیا مې پکې ډی ایچ سی پی انیبل کړو بیا مې پکې شی وکړلو بیا مې پکې ډی این ایس انیبل کړو دغه کې سیټینګ برابر شو دا مې باند کړلو اوس دلته دغه سیستم لراسم دلته چې لراسم آی پی کنفیګریشن لدا سټیټیک ته سټیټیک نه به زه صرف د یو سټیپ بکم دا به زه ډاینامیک کم چې ډاینامیک کړو ریکوست وکړو آی پی د پاره ورته میلاو شو مور ته څه چې د ون نه به زیات وي 254 نه به کمی دغه له شی دوی ور کړل د اوس د نور سیټینګ په خپل باندې وکړلو باندې کم دغه میلاو شولو دلته مکلیک وکړلو دغه کې بم نوی دلته راغنم په دوزه کې مکلیک وکړلو اوس په دا ریکوست کې اخته دو دغه چې میلاو شو دغه تین میلاو شو د نور سیټینګ ور سره په خپل باندې کیږي دا مم باند کړلو فار اگزامپل دغه سیستم نه راولم دلته مکلیک وکړلو په دغه باندې مو وکړلو دغه مو چې وکړلو دغه تم چې دغه فارم ملاو شو زه په منډه منډه ور سره یو څلور کمپیوټر نورې کنیکټ کوم چې شي د پاره چې مونږ ته پته ولګي چې دا رښتیا شپې ګول ور کوي کنه شپې ګول نه زیات ولې ور کولای شي مو دا څلور کمپیوټر نورې واستې پینځه دا به زه کنیکټ کم کنیکټیویټي مو وکړله فار اگزامپل دلته راولم
چې کوم مونږ څه ووي چې ریکوست چې د کوم نه پیله راشي هغه له به یې ویل کې دغکې به زه اوس رینډم سلیکشن وکړم فار ایگزامپل پیله به راواخلم دویم به پریم بل به راواخلم بل به پریم بیا به ټولو باندې به ما پروسس به وکړم بیا به ګورو اوس اولنی دا پرې چې دا پورټس نشي مطلب دا چې دا مشین سره چې کنیکټ شي اوپرا دا په مشین سره په کنیکټیویټي باندې لکټېم اخلي دا چې کله شنه شي نه بعد به تاسو ځکه چې کوز زده وزه کې دا ډی سی پی انیبل کمم ما سره به شي ما ته بدخت نمبر نه میلاویږي پرې دا پورټس ته آن شي یا آن کې دونه بعد ګرد دا دوالون دی آن شول پیله پورټ له زراغلم فار ایگزامپل په دغه باندې دا ما پیله کنیکټ کړی او ځکه دا پیله غشولو دلته زراغلم دلته راغلم دلته ما شو کړ ډی سی پی ما آن کړلو دغه چاره پرې راغلی او کنه دغه پان جوړ کړلو دا مم بان کړلو اوس زه شی کوم زه دلته دغه راسم د منځ کې ما پرېښول دا ما سره لیډي آن دی دغه مو ویر کړلو دلته چې شولو دلته به اوس ګوره پانجو دلته چې شولو دغته میلاو شول آی پی دغه سیستم نه راغلم دغه باندې ما کلیک وکړو دغته ما آی پی ویر کړله دغته میلاو شولو بند شولو اوس څو کمپیوټرې شوې چې برابرې شوې کنه اوس یې ګورو چې نور لی ویر کوي که نه ویر کوي مونږ دلته میکزیمم څومره ته شپې کوم لیکلی وې چې دلته څه شی کې ورته میلاو شولو څو شولې څه شی و وارېږه خیر دی خدام کنیکټ شوی دی هغه نمبر بیرته وخت دی ها دا شوه دی ساده خبره ده چې که دا مونږ سره کم وي نو تا سره به شي دا اوس میکزیمم څومره 512 کمپیوټر چې کم یې کې نو هغه نه زیات به نه میلاویږي هغه نه زیات ته به دا نمبر نه اسین کیږي اوس ګوره فار ایگزامپل زه ګورم دا خو ما سره دغه ټولو سیستمو ته اتوماتیک اوس زه کوم لنګ کر سر راوړم په انټرنیټ راتلو لپاره درې شیونه ضروري وي کنیکټ پې وي کنیکټ تا ته به ډیوایس سره انټرنیټ سره به کنیکټ وي آی پی ایډرس آی پی ایډرس ورته میلاو شوی میک پکې په خپله باندې اوس یې دغه نه ما دغه سرور له یوه نامه ویر کړې ده ځکه به زه ولیکم فار ایگزامپل دا چې دا کوم ټیکس ته دا ټیکس ایډیټیبل دی دا ولیدو دلته ما څه ولیکلو ما دا له څه نامه ور کړی www.aiit.com almadinainstitute.com زه دلته لیکم چې دا رښتیا ما سره دا اکسیسیبل دی که نه دی که مطلب دی یو پیژندو اول ورته یو بل ورکوم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو www.gmail.com دا اوس موږ نه ور کړی که نه نو ګورو چې پیژني که نه پیژني هیڅ شی هم پر رانغلو اټ مین چې نه پیژني موږ له څه جواب را نه کړلو دلته زه شی کنداز اپډیټ کوم ما شی وړي کړو www.aiit.com اوس په دغه باندې به کوم سره چې کولاو کړو په دغه ځای کې اټ مین چې دای مو سره او پیژندو د چې شی په واجه باندې ځکه چې دغه موږ د نامه ور کړی AIT وینه پیژندو بیا بی په دغه بیچ کو دینس مو سیو کړه یو کنه مو سیو کړه 192.68 خدامو آف ویني آف پوزیشن کړه دا مونږ آن کړی نه و دلته م راوستو سیو م کړلو یا به دا ختم کړم چې ما سره فریش شي دلته م څه وکړو www.aiit.com و نمبر پکې ور کړی و خو سیو کړی م نه و دلته دا آن کړی م نه و 192.68.10.1 اوکې م کړلو سیو شولو دلته راغلم www.aiit.com انټر م کړلو دا شی وشولو ما سره کولاو شولو وخت نه کېدو اوس که تاسو یو چیرې دا خو په کیسې شوی وي یا مطلب خو په دغه نمبر باندې ما سره دلته زه څه کوم دا لږ بند بد چینج کوم آیا چې بیا را درومي که نه فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو cisco.com دا یو ویبسایټ دی انټر م کړلو څه یې چې دا نامه زه نه پیژنم
نو ما خو بیل ته پیژنې چې ته پکې سیو کې په ډی این ایس کې مونږ په ډی این ایس کې څه سیو کړی دی مونږ سیو کړی دی دا iit.com انټر مکړلو نو مو سره پکې دا شی وکړلو فور ایگزامپل دا یو ویب سایټ یې کولا وکړو په دغه مکلیک وکړلو هیلا ورلد دا خو چونکې اوس مونږ سره ریئل انټرنیټ نه خو صرف هغه ټول هغه نالج ورکوي دا کې اوس مو سره په یو پیج کې دا مکمل ډیټیل لیکلی دا یو پیج راوکړلو دا ما واپس کړلو داسې ملټیپل پیجز په ویب سایټ کې اخ کې تصویرونه کې دی شي پخ کې لیکلن کې دی شي اخ کې مختلف قسم دا موږ سره شیشولو نو موږ په دغه کې د ډی این ایس کنفیګریشن وکړلو ډی این ایس کنفیګریشن کې به ته آی پی ایډرس یو نامه به سره خپل منځ کې شي کې دا به سره لینک کې چې لینک د کړلو نو په ثرو باندې ته شي کړی شي کنیکټیویټی کړای شي نو دا موږ سره ډاینا مدا چې اوس د کوم سیستم نن تو وړي ته و سیستم ته شي کړای شي دغه مثال په تور باندې ما وکړو دا www.i انټر مکړو ما هر سیستم نام دا اکسیسیبل دی چلا اوس کوم مثال زی دلته یو بل دلته مو شي کړلو لټ چې د کمپیوټر لراغلم دغه لراغلم دا مو سټیټیک کړلو سټیټیک مو چې کړلو خو دا وی پی ته ختم شواله اوس کا وکه سی په انټرنیټ خدان کنیکټ ته کنه مطلب د سویچ سره کنیکټ ته پورت سیم اون دی سرور سره اوس د دوزه نه ځ شي کوم دوزه کې زلي کوم دا شي کور چې کار کی کنه کی دغه اوس په انټرنیټ کنیکټ ته خو آی پی ایډرس ورته نه ملو شوی ما ولي کلو iit.com انټر مکړلو نه په پیږي دغه پته ځکه چې د انټرنیټ سره کنیکټ نه وي ته چې په موبایل باندې یو ویب سایټ لیکي او انټرنیټ سره به کنیکټ بیا بول درومي انټرنیټ سره ته پچی شي کنیکټ په یو نمبر باندې وغه نمبر ته مونږ آی پی ایډرس یې او مونږ نمبر لا څوک ورکړي ا مونږ لا د چکم د ډوی نه دا ډوی موږ نو غلا اتوماتیک ورکای موبایل لا چې تو کوم نتورک یا نتورک ورکای نو دا ته وګڼه چې دا په ډو کې کوم راوټر لګیدل یا ماشين لګیدل چې موږ ورته سرور یو دا سرور چې سومرم کنفیګریشن دی نو دا موږ دغه ځنه چې کړی شو مو بیرته چې کړلو ډاینامیک مخړلو ډاینامیک د نمبر ورته بیا ملو شولو اوس واپس زوم د سیستم دراغلم دلته مولی کلو aiit.com انټر مکړلو ما پیج مو سره شې شولو اکسیسیبل شولو نو دا مونږ په دغه لیب کې د سرور او د کلاینټ انوایرنمنت وکړو چې یو سرور کوم قسم سرویسز ورکاله شي د دوا قسم سرویس ورکړل یو د وټولو سیستم او اتوماتیک نمبر ورکړل او دویم دا چې د سرور یو نامه مطلب یو سرور لوټ کړل او کوم یو سرور ډی این ایس سرور چې مطلب یو آی پی ایډرس او یو ویب سایټ سره لینک کی او ته په نامه باندې ویب سایټ لاړ شي ګوره که په دغه کې مثال په تور باندې ته ډایریکټ ولي کی اوس خدل ته یو بل شیر ته کې وخوم فور ایگزامپل دلته مو چې کړو ډی این ایس د چکون دی دا مو آف کړلو ی دو ځنه مو چې کړو آف مکړلو سیو مکړلو سیو شولو ګورو چې په بل طریقه باندې دا موږ سره کېږي دلته زه راغلم دی موږ سره اصل کې دا کوم سرور چې دی اوس خو مو ډی این ایس آف کړلو دلته مو ولیکلو 192.168.10.1 ځکه چې دا سرور آی ټی آی ډی دا انټر مکړلو نو مو سره په چې شي باندې اوس دا ویب سایټ اصل کې په نمبر باندې ایکسس کېږي خو موږ دم رډیر نمبر یې سرور نو شو یو ساتل موږ په نامو باندې یو کو اوس کا وک سی اوس پوندغ کې ز چې کم ز نو ما ور کم ګوري چې په نامو باندې پیژنې چې په نامو باندې و پیژنې نو به ډی این ایس څه फायदा نه شو انټر مکړلو نه پیژنې اون دا سیستم دی زب کې چې وری کې 192.168.10.1 انټر مکړو مو سره ډایرکټ شې شولو اکسیسیبل شو ک کلم ته غوړي چې دا سرور د په نمبر نه په نامو باندې راشي نو تاسو کې په سرور کې چې وک ډی این ایس نه بلکې چې ډی این ایس ته نه بلکې اتوماتیک بیا په نمبر باندې مکسس کیږي او په نامه باندې به مکسس کیږي اوس اندوزه کې مو بیرته چې وکړلو ډی این ایس ته ډی این ایس لا بزراشم فور ایگزامپل ډی این ایس لا زراغلم دا چې کوم دی دا ریکارډ مو را وستو دلته مکړلو سیو مکړلو اوس مده بیرته مو اون کړلو اندغه سیستم لا ز بیا راسم په دغه سیستم کې په دوړو طریقو باندې ګورو فور ایگزامپل 192.168.10.1 انټر مکړلو مو سره دا پکې اکسیسیبل دی دلته مو ولیکلو iit.com انټر مکړلو او ما مو سره بیا مو مغه شی راغلو کمی سوال په تور باندې دغه زنه ختم کم بیا راشم دلته مو ولیکلو www.iit.com انټر مکړلو په نمبر امر اوسې په نامه باندې امر اوسې اوس په ټول ډیپینډ کې کته ته د یو سرور نمبر یو دی خو نمبر نورمالي مونږ یاد نشو ساتلې مونږه حافظه کمزوري تاسو کې بچاتم حتی چې مو ته په خپل د خپل د کور نمبر یې نه دی یادې په نامه مې یو کړی لوټ شم بس نامه راوړ نه مچې د کتلې ورته څه شي دی مونږ لا چون کې لګې نمبر یې نشو یاد ساتلې نو دا شاینم لګا ویب سایټ
په نمبر موږ نشو یاد ساتلی. د دغې وجه نه لکه څرنګه په موبایل کې موږ هر نمبر باندې پاس یو ټیګینګ وکړو، یو نامه په ولیکو، هغه نامه باندې موږ بیا سرچینګ کوو، مخته رسېږو. هماغه قسم کار دلته هم دی، دلته موږ سرچینګ کوو، مخته رسېږو په نمبر. اصل کې وي په بیک سایډ نمبر، خو هغه نمبر باندې موږ پاسه لیبل لګلی، او هغه لیبل چې پیژني چې اخته چې دغه سیستم ته پته لاګي چې دا لیبل په کوم نمبر لګېدلی، دا به تو هغه نه مخکې څه شی دلته به دا سیو کړی چې سیو وي، نو نه بعد به ورته پته لاګي چې نه وي سیو، نو دا به یې نه پیژني. دغته موږ ډي ان ای سی ډومین نیم سیستم کلیئر شول، ورته ده څه خبره پکې شته. لږ ډېر سرور په هغه باندې کلاینټ باندې پوه شولو.